گران اولیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کوئک بکس زده کړی کورس په پښتو ژبه د اومې ورځې درس درېمې برخې ته خلاصلست په تیر درس کې مونږه په دې خبرې وکړې چې څنګه کولای شو مونږ په کوئک بکس پروګرام کې مختلف قسمه اکاونټونه په چارټ اف اکاونټ کې جوړ کړو او په هغه په تفصیل سره خبرې وکړې که ستاسو په یاد وي مونږ دغه اکاونټونه جوړ کړي وو په خپل کمپنی فایل کې یعنی ام کرنٹ ایسٹ اکاؤنٹونه مونږ جوړ کړي وو ام فکس ایسٹ اکاؤنٹونه جوړ کړي وو ام په همدې شکل باندې ایکویټی اکاؤنٹونه مونږ جوړ کاوه انکم اکاؤنٹونه جوړ کړو او په همدې شکل ایکسپینس اکاؤنٹونه دغه عمده اکاؤنٹونه دي په چارټ اف اکاؤنٹس کې چې په چارټ اف اکاؤنٹس کې مونږ سره پنځه قسمه عمده اکاؤنٹونه دي یو ایسٹ لائبلٹی ده اونر ایکویټی ده ریوینیو یا انکم ورسره ایکسپینس دا پنځه اکاؤنٹونه دي چې مونږ ته ډېر مهم دي څومره نور اکاؤنٹونه چې تاسو ګورئ هغه د دې سب اکاؤنٹ راځي د اکاؤنٹونو په جوړولو مونږ په تفصیل خبرې وکړې خو کومه خبره چې مونږ نه پاتې وه هغه دا ده چې مونږ په دې خبرې ونه کړې چې څنګه کولای شو مونږ یو اکاؤنٹ ته اوپننګ بیلنس ایډ کړو کوم اکاؤنٹونو ته مونږ کولای شو اوپننګ بیلنس ایډ کړو کوم اکاؤنٹونه چې د بیلنس شیټ مربوط کیږي هغه کې که چیرې تیر کال کې کلوزنګ بیلنس موجود وي نوي کال ته دا مونږه از ا اوپننګ بیلنس ایډ کولی شو په هماغه مربوطه اکاؤنٹ کې او هغه کوم اکاؤنٹونه دي بیلنس شیټ مربوط چې کیږي ایسیټس دي مونږ سره لایبلټی ده اونر ایکویټی دا درې اکاؤنٹونه چې تاسو ګورئ دا په نورمال شکل ځان سره بیلنس لري صحیح ده او که چیرې ضرورت وي مونږ کولی شو دې اکاؤنٹونو ته بیلنس ایډ کړو په کوئک بکس پروګرام کې لکه تاسو دلته وګورئ مونږ سره کرنٹ ایسیټ اکاؤنٹونه دي دوه قسمه بینک اکاؤنٹ دي مونږ سره یو ای آئی بی دی یو کابل بانک او دا دواړه افغاني اکاؤنٹونه دي په همدې شکل ډالر اکاؤنٹونه دي کې بیلنس نشته دلته تاسو وګورئ که چیرې مونږ دې کې وغواړو چې بیلنس ایډ کړو رایټ کلک کوو دلته راځو ایډیټ اکاؤنٹ او دې کې اوپننګ بیلنس ایډ کوو کله چې مونږ اکاؤنٹ جوړوله په هغه ځای کې دلته مونږ سره دا لاندې آپشن ګورئ دا وو انټر اوپننګ بیلنس په نوم باندې نو که چیرې مونږ نوی اکاؤنٹ جوړ کوو جوړوو یا وغواړو جوړ کړو هم کولی شو په هغه کې مونږ بیلنس ایډ کړو او که چیرې مونږ جوړ کړی له یاد وتلی هم کولی شو مونږ په هغه کې اوپننګ بیلنس ایډ کړو خو البته کم اکاؤنٹونو کې کولی شو مونږ بیلنس ایډ کړو بیلنس شیټ اکاؤنٹونو کې چې په هغه کې ایسیټس راځي لایبلٹی ده اونر ایکویټی ده په دې اکاؤنٹونو کې مونږ بیلنس ایډ کولی شو څه وخت مونږ بیلنس ایډ کوو اوپننګ بیلنس څه وخت ایډ کوو په دوه حالاتو کې یو دا چې کله زمونږ دا مالی سیستم چې دی دا مالی سیستم زمونږه منولي په ایکسل پروګرام کې په ورقه او په کتابچه کې او غواړو چې نوی کال ته د خپل مالی سیستم کوئک بکس پروګرام ته واړو نو د موجوده کال په آخر کې که چیرې د بیلنس شیټ اکاؤنٹونو په کوم اکاؤنٹ کې بیلنس موجود وي هغه په نوم د کلوزنګ بیلنس یادیږي کله چې نوي کال ته مونږ مالی سیستم غواړو کوئک بکس ته واړو کمپیوټرایز کړو نو هلته چې کله مونږ چارټ اف اکاؤنٹ جوړوو چارټ اف اکاؤنٹس او کوم اکاؤنٹ هلته مونږ ایډ کوو هغه ځای کې هغه کلوزنګ بیلنس د تیر کال په حیث د اوپننګ بیلنس ایډ کیږي په خپل اکاؤنٹ کې په هماغه خپل اکاؤنٹ کې مثلا دا ای آئی بی بانک اکاؤنٹ که چیرې په نظر کې ونیسو دا افغانی اکاؤنٹ چې دی دا مثلا د 2000 کال په آخر کې دی کې مونږ سره 60000 افغانۍ وي د مثال په تور باندې دغه 60000 افغانۍ د 2000 کال د کلوزنګ بیلنس په نوم باندې یادیږي از ا کرنٹ ایسیټ په ای آئی بی بانک کې خو چې کله نوي کال کې مونږ غواړو کوئک بکس ته دا ورسو سیستم کوئک بکس ته واړو لکه دا اکاؤنٹ ما جوړ کړو کله چې زه دا اکاؤنٹ دلته رسوم نوی اکاؤنٹ جوړوم باید هغه 60000 روپۍ دلته په حیث اوپننګ بیلنس د دې کې زه ایډ کړم او هغه تاریخ چې په کم تاریخ کې مونږ د دې اکاؤنٹ سټیټمنټ اغستو او په دې کې 60000 روپۍ موجود دي هغه به دلته بیا مونږ انتخابو دا مخکې مونږ دا اکاؤنٹونه جوړ کړي وو خو دا اوپننګ بیلنس موضوع باندې مونږ خبرې نه وکړې دا پاتې وو مونږ نه نو په دې خاطر اوپننګ بیلنس پکې نشته دی
نو کچیر زو غواړم چې یو نوې اکاونټ جوړ کړم اوپننګ بیلانس پکې واچوم په دغه طریقه کېږي چې تاسو بس چلو کې کلم چې رائټ کلیک وکړو نیو انتخاب کو اکاونټ ټایپ هم انتخاب کو دغه وروسته کنټینیو باندې کلیک وکړو مکمل ډیټیل د اکاونټ تاسو ته ولیکو هغه کوم اکاونټ چې دی هغه وروسته به تاسو اوپننګ بیلانس ته راشئ خپل هغه بیلانس به ډکې اټ کړئ یو خو دا حالت و چې کله تاسو غواړئ خپل دغه مینول سیستم کمپیوټرایز سیستم ته واړوئ البته کویک بوکس پروګرام ته واړوئ نو تاسو هغه کلوزنګ بیلنس د تیر کال د نوي 2021 کال ته از اوپننګ بیلنس په کویک بوکس پروګرام کې رسوئ په چارټ آف اکاونټس کې او که چیرې داسې نه وي یعنی تیر کال کې کلوزنګ بیلنس ونه لرئ ضرورت نشته چې تاسو نوي کال ته دا پیسې دلته مثلا دې کال کې ما سره 20,000 روپۍ وي تاسو نشئ کولی شئ دا دلته راشي از اوپننګ بیلنس ورسوئ دا تاسو کولی شئ یو ترانزیکشن ریکارډ کې او دا غو ترانزیکشن په اساس باندې وای چې موږ سره په ای بی بانک کې دغه پیسې د بزنس لپاره اټ شوې یا په همدې شکل نور مثالونه بل کچیرې تاسو سره تیار جوړ کمپنی فایل په کویک بوکس پروګرام کې د مثال په تور دا یو کمپنی د موږ جوړ کړې ده د کې مختلف اکاونټونه موږ سره دي په ای بی بانک کې ما سره 20,000 روپۍ د کال په اخر کې موجود وي په کویک بوکس پروګرام کې صحیح ده نو نوی کال ته رئیس د شرکت یا کمپنۍ وغوښتل چې موږ نوی کمپنی فایل جوړ کړو خپل بزنس لپاره نو کله چې ما نوی کمپنی فایل نوی کال لپاره 2021 کال لپاره جوړوله د 2020 کال کال په آخر کې په دې ځای کې مثلا 20,000 یا 1,500 افغانۍ وي دغه 20,000 1,500 افغانۍ چې په ای بی بانک کې موجود دي دا نوی کال ته چې په نوې کمپنی فایل چې موږ جوړو هلته از اوپننګ بیلنس په همدغه خپل اکاونټ کې اټ کوم نو دغه دوه حالاتو سره دغه دوه حالاتو کې موږ څه کوو کویک بوکس پروګرام کې چې کله نوی اکاونټ جوړو که چیرې ضرورت وي موږ کولی شو په هغه کې اوپننګ بیلنس واچو اوس څه کوم د مثال په طور باندې زه غواړم چې د 2020 کال مینول سیستم کمپیوټرایز سیستم ته واړم اوس خو 2021 کال دی صحیح ده جنوري میاشت مثال په طور باندې ځان سره نیسم نو دلته ما سره دوه اکاونټ شته زه څه کوم یو بل اکاونټ په نوم د پښتني بانک هغه جوړوم او په هغه کې هم USD اکاونټ کې هم په افغاني اکاونټ کې اوپننګ بیلنس اټ کوم او دا بیلنس کله موږ دا اټ کو بیا دا ټول بیلنس راځي دلته موږ سره یو بل اکاونټ کې ستاسو پام په نوم د اوپننګ بیلنس اکوټی دې کې بیا دلته موږ سره اټکیږي نو زه څه کوم دلته راځم رایټ کلیک کوم کله مې چې رایټ کلیک وکړو نیو اکاونټ انتخابوم د هغه نه وروسته څه کوم ټایپ بینک انتخابوم او کنټینیو باندې کلیک کوم چې کله کنټینیو باندې مې کلیک وکړو دلته د اکاونټ هغه نوم لیکم په کوم بانک کې زه اکاونټ لرم پښتني بانک صحیح شوه او دا څه شی دی افغاني اکاونټ دی که افغاني اکاونټ لیکي ورسره کنه لیکي فرق نه کوي دا سب اکاونټ د چی شي دا ورته سب اکاونټ موږ سره د افغاني اکاونټ دی صحیح شوه په دې کې تاسو اوپننګ بیلنس لرئ او تم بالکل اوپننګ بیلنس ته څومره پیسې دي دې کې ما سره 50,000 افغانۍ دي او دا 50,000 افغانۍ په دې اکاونټ کې په کم تاریخ کې تاسو سټیټمنټ واغسته دا موجود وي زه ورته هم چې دا موږ سره د مثال په تور باندې د جنوري وبخې د دسمبر د تیر کال د دسمبر په 1 تاریخ باندې کله موږ سټیټمنټ واغسته بانک نه دا دلته موجود یو موږ سره پدې کې اوکی باندې کلیک کوم دا غن روسه سیو ان کلوز باندې کلیک کوم یس انتخابوم دلته تاسو وګورئ ما سره یو بل اکاونټ جوړ شو پښتني بانک په نوم باندې دا اکاونټ افغاني اکاونټ دی زموږ د کمپنۍ پدې کې 50,000 روپۍ اوپننګ بیلنس اټ شو او دا 50,000 افغاني دلته تاسو وګورئ ټوټل اوپننګ بیلنس زموږ د کمپنۍ سمرو نوی کال ته 50,000 افغانۍ که چیرې زه USD کې یو اکاونټ اضافه کړم بیا په همدې شکل باندې زه راشم رایټ کلیک وکړم نیو انتخاب کړم او تم بل بینک اکاونټ اټ کوم کنټینیو انتخابوم دې تم نوم ورکوم پښتني بانک صحیح شوه خو دا ځل کرنسی د ډالر زه انتخابوم ډالر مې انتخاب کړ او دا سب اکاونټ چې شي سب اکاونټ مې انتخابوم تم چې د کمپنی USD بینک اکاونټ اوپننګ بیلنس اټ کوم تم ما سره تقریبا 2,000 ډالر صحیح شو 2,000 ډالر سټیټمنټ اینډینګ ډیټ چې شی ورته ایم چې د تیر کال جنوري ډسمبر
دیرشم تاریخ چې کله ما سټیټمنټ چک کړو په دې کې ما سره دونه $2000 ډالر وو او په هغه تاریخ کې ډالر په اتاوي افغانۍ کې یا درته اتیا لیکم مثال په طور باندې هغه نه وروسته اوکے باندې کلک کوم او سیو ان کلوز باندې کلک کوم دا میسج ما ته ځکه در راکوي دلته چې کوم ترانزیکشن درې میاشتې په هغه باندې تیر شوي یعنې زوړ ترانزیکشن وي هغه په باره کې ما ته دلته میسج راکوي او زه دلته د یس باندې کلک کوم یس باندې چې کله کلک کړو د هغه نه وروسته تاسو وګورئ دا اکاونټ موږ سره اضافه شو دا کله چې تاسو یو د بینک اکاونټ اټکوئ نو دلته د آنلاین بینک فیډ دپاره موږ دا میسج موږ ته راکوي زه دا نو کوم نو انتخابوم دلته وګورئ ما سره یو بل اکاونټ هم اډ شو په ډالر سایټ کې او په دې کې موږ سره $2000 دي چې کویک بکس دا اټومیټیکلی بیا اوپننګ بیلنس کې په افغانۍ بدلی نو 50000 هلته وې او تقریبا 2000 دلته دي چې ډالر موږ حساب کړی او په $80000 په اتیاو باندې نو $2000 $1,60,000 روپۍ دا شوې او 50000 هغه وي سره نو ټول کېږي $2,10,000 روپۍ شوې دلته موږ سره اوپننګ بیلنس اکویټی زموږ د کمپنۍ چې کله موږ نوی کال کې سیستم رسوله کویک بکس پروګرام ته 100 روپۍ موږ سره $2,10,000 روپۍ وي دا ټوټل اوپننګ بیلنس اکویټی زموږ د کمپنۍ دی نو په دې شکل تاسو کولی شئ فکس ایسټ ته په دې شکل تاسو کولی شئ په همدې شکل اکویټی اکاونټ ته او په همدې شکل کرنټ ایسټ ته اوپننګ بیلنس تاسو په کویک بکس پروګرام کې اټ کړئ نو دا دوستانو زموږ د نن ورځې درس